قدرمنو سلامونه مې قبول کې پتنګي کې یو ډیره افسوسناک واقع مخې ته راغلی ده چې یو سانډو را پسېدلی دی، خپل بل سانډوی په ډېر بې دردۍ سره په ډزو باندې وژلی دی. د دې واقعې نور تفصیل څه دی تر اخره راسره پاتې شئ. درنو دوستانو، ویل کېږي چې دغه دواړه سانډوګان یعنی دواړو چې دوه خویندې کړې وي او د دغه رشتې نه علاوه د دوی نوره هم څه رشته وه، په دې وجه باندې به دغه سانډوی یعنی د ښځې او خېبه دوی کره راتلو او خندا به یې کوله، ټوکې به یې کولې، خو په دغه بل سانډو باندې دا خبرې ښې نه لګېدې. او داسې هم ویل کېږي چې د خپلې ښځې ته هم ویلي وو چې دا اوخې دې منې کړه چې داسې خنداګانې دلته نه کوي او داسې لوبې ټوکې نه کوي، ځکه چې په ده باندې ښه نه لګېده. خو هغوی چې د بل اړخه هم رشته دار وو، نو دا یې څو ځله پوه کړی هم وو، خو بیا هم د به داسې کار کولو چې په سترګو کې هېڅ شرم نه و. ویل کېږي چې یوه ورځ یې دغه سانډو کور ته راغلی، نو لیدلی دي چې دغه خپل سانډوی بیا راغلی و، ناست و، ګپ شپې لګولو، خندا خوشحالي کوله، نو په ده باندې ښه نه و لګېدلی. دا کوټې ته تللی دی، کلشینکوپ یا ماشین یې راخیستی دی او په خپل اوخې باندې ډس کولو، چې هغه ورته ویلي تا ته څه کوې، ته ما سره ګپ لګوې که څنګه. چې ده ورته بیا ویلي چې زه تا سره ګپ نه لګوم، زه تا رښتیا ولم. بیا د په ماشین باندې ډزې کړې دي او خپل سانډوی ویشتلی دی او هغه مړ دی. خو ویل کېږي چې اوس یې دغه بل سانډو هم په جیل کې دی. قدرمنو دوستانو، یقینا چې نه ده په کار چې که یو څوک ستا خپلوان هم وي، خو د هغه ځوانه ښځه په کور کې وي، نو داسې خندا خوشحالي لوبې ټوقې د یو چا په کور کې هېڅکله هم نه وي کول په کار، ځکه چې یو پښتون ته دا هېڅکله هم د منلو وړ نه وي. الله تعالی دې زموږ په معاشره باندې رحم وکړي، داسې نوي نوي واقعات مخې ته راځي چې سړی حیران شي چې څه وکړي. الله تعالی نه به دعا کوو چې پاک رب دې زموږ ستاسو په حال باندې رحم وکړي.